نسو خبرې د تکړم د نصیحت راته غوښ خبره وم دې په حالات په دنیا چې هر څه دې ټول پر فنا شي او قایمیږي د ژوند لار زمونږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنتي میرمن او تیر سات پسې به وکړې ارمانونه نیک عمل ځان سره بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم جنتي میرمن صاحب د مجمع الزوائد د ام المؤمنین حضرت ام سلمې رضی الله تعالی عنها په روایت سره د نبي کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی عن أم سلمة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لأبغض المرأة تخرج من بيتها تجر ذيلها تشكو زوجها أم سلمة رضي الله تعالى عنها فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل زما هغه ښځه ډیره بدې شي ډیر ورسره بغض لرم چې د خپل کور نه اوځي ځان پسې څادر راکاږي او د خپل خاوند نه شکایتونه کوي ډیری ښځې به تاسې داسې لیدلي وي چې کله هغه د خپل کور نه اوځي او په بل کور باندې ننوځي نو هلته بل کار نه وي صرف د خپل خاوند شکایتونه به کوي او حال چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایی زما د هغې ښځې نه ډیر نفرت کیږي زه ورسره بغض لرم چې هغه کله د خپل کور نه اوځي څادر ځان پسې راکاږي او د خپل خاوند نه شکایتونه کوي احتیاط په کار دی خویندو ځکه همیشه یو ځای اوسېدو سره څه ناڅه شکایت پیدا کیږي د هغه اسباب او عوامل ډیر زیات دي چې ولې شکایت پیدا کیږي بیا چونکه تاسو همیشه سره په یو کور کې ژوند کوئ د یو بل نه فایده اخلئ د دې وجې نه که چیرته شکایت پیدا شي یا څه تکلیف ورسي نو په ژبه باندې د هغه شکایت حرف راوستل دا مناسب نه دي چې بل چاته یاد کړي او کله چې د خپل خاوند نه شکایت ورته پیدا شي بیا خپل مور کره لاړه شي ښه پناهګاه پیدا کړې وي نو په دې سره د خاوند او د میرمنې ترمنځ تعلق نور هم خراب شي یا دا چې کله میرمن د خپل مور او پلار کور ته لاړه شي هلته د خپل مور او پلار تر مخه د خپل خاوند نه شکایتونه او ګیلې کوي د دې وجې نه د والدینو محبت خپل زوم سره کمیږي اکثر د شکایتونو ازاله کوي د هغې وجې نه کارونه هم خراب شي نو د دې وجې نه خویندو حتی الامکان کوشش کوئ چې تاسو ته کم تکلیف یا ستونزه په خپلې کورنۍ کې رسیږي د هغې برداشت وکړئ دا نه چې کله د خپل کور نه ووځئ یا خپل پلار یا خپل ورور یا خپل خور کور ته ورننوځئ او د خپل خاوند نه ګیلې او شکایتونه شروع کړئ داسې ښځې سره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نفرت ساتي دا د جنتي ښځې صفتونه دی همدارنګه صاحب د جامع الصغیر او صاحب د کنز العمال د ام المؤمنین حضرت عایشې صدیقې رضی الله تعالی عنها په روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی عن عائشة رضی الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قالت المرأة لزوجها ما رأيت منك خيرا قط فقد حبط عملها ام المؤمنین حضرت عائشة صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایی
چې محمد رسول الله وفرمایل کله چې یوه ښځه خپل خاوند ته دا ووایي چې ما چیرته هم تانه خیر نه دی لیدلی نو د دې ښځې عمل برباد شو. څومره نیک عملونه چې کړي ټول برباد شو. څومره سخت وعید دی خویندې. په معمولي جمله باندې عملونه بربادیږي. ډېرې خویندې موږ داسې لیدلي دي او تاسو به هم لیدلي وي چې کله د خاوند نه څه شکایت وي خبره ته جنګ او جګړې پورې ورسي څه امیدونه پوره نه شوه که څه تکلیف ورته ورسي نو مخې سره خپل خاوند ته وایي چې دنه ما چیرته آرام نه دی لیدلی د دنه مې چیرته خیر نه دی لیدلی او دا خبرې م کوي چې په دې کور کې زما دپاره سکون او آرام نشته په ما باندې ظلم کیږي زما خیال نه ساتل کیږي همیشه ماته په دې کور کې د مزدورې په شان کتل کیږي. خویندو دا جملې ډېرې خرابې جملې دي. دې سره ستاسو عملونه بربادیږي ځکه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اذا قالت المرأة لزوجها ما رأیت منك خیرا قط فقد حبط عملها. کله چې یوه ښځه خپل خاوند ته ووایي چې ما چیرته هم تانه خیر نه دی لیدلی نو په دې خبره باندې د دې ښځې عمل برباد شو. د برباد کېدلو مطلب دا دی چې د دې نه وړاندې کومې نیکیانې کړې وي هغه نیکیانې بې اثره شي. همدارنګه د بخاري په یو روایت کې راځي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه په جهنم کې د سړو نه زیاتې ښځې ولیدلې. کله چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه کیږي ای د الله رسوله دا ښځې ولې زیاتې وې په جهنم کې د سړو نه؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته په ځواب کې وایي تکفرن العشیر، د خاوند د ناشکري په وجه. کم خاوند چې همیشه د خپل وس خپل طاقت او د خپل حیثیت مطابق هر څه ورکړل په څه وجه شکایت پیدا شو عام طور په یو کور کې د یو ځای اوسېدو په وجه ورته څه تکلیف ورسي نو مخې سره دا خور بغیر د دې نه چې سوچ وکړي او فکر وکړي دا ورته وایي چې کله ستا کور ته راغلی یم ما ته کم آرام نه دی پیدا شوی ستا نه ما په خپل ژوند کې کم خیر نه دی لیدلی. نه خورې داسې خبره بلکل په کار نه ده. که ته د چا نه یا د خپل خاوند نه څه ګیله یا شکایت لرې نو کولی شې چې هغه په ښکلې طریقې سره خپل خاوند ته وړاندې کړي او هغه حل شي او که حل پیدا نه شي نو خورې ته به برداشت کوي. زموږ ورونو او نارینهو ته دا هم په کار دی چې هغوی خپل ژوند کې داسې اسباب او اخلاق اختیار کړي چې د ښځې د طرفه بلکل خاوند ته دا خبره ونشي. همدارنګه صاحب د مجمع الزوائد او صاحب د ترغیب و ترهیب د حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما پر روایت سره د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو حدیث را نقل کړی. عن ابن عباس رضی الله عنهما قال قال رسول الله صلی الله علیه وسلم أبلغي من لقيت من النساء أن طاعة الزوج واعترافا بحقه يعدل ذلك وقليل منكن من يفعله. حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله تعالی عنهما فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغې بیبي ته وویل ته چې کومو ښځو سره میلاویږې نو هغوی ته دا ورسوه چې د خاوند اطاعت او د هغه د حقوقو او احساناتو اعتراف کول د جهاد برابر عمل دی مګر ښځو کې ډېرې کمې داسې کوي. وقلیل منکن من یفعله. د ښځې او خاوند د خوشحاله ژوند تیرېدو دپاره دوه څیزونه ډېر زیات اهم دي. اول خدمت، دویم د احساناتو اعتراف او په دې پوه شئ چې احسان کولو سره خپلو کې یو بل سره محبت او تعلق زیاتیږي. په بل حدیث کې راځي چې زنانهو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وکړه یا رسول الله د زنانهو جهاد او غزا څه ده؟ محمد رسول الله ورته په ځواب کې فرمایي د خاوند اطاعت او د هغه د احسان اعتراف. کله د خپل خاوند اطاعت وکړي او کمې نیکیانې چې خاوند در سره کړي په هغې باندې اقرار وکړي دا ستاسو جهاد او غزا ده. اما ډېرې کمې خویندې داسې پیدا شي چې هغه د خپل خاوند د احساناتو اقرار وکړي بلکې په ژبه یې دای چې ما رأیت منک خیرا قط ستا نه مې کله هم په ژوند کې خیر نه دی لیدلی. وګورئ خویندو
زنانو باندې د الله رب العزت څومره ډیر احسانات دي، څومره معمولی کار دی او په هغې کې دنیوي نفع هم ده. د خاوند خدمت سره به د هغه په نظر کې محبوبه وي، هغه به د دنیوي منافعو خیال هم ساتي او آخرت کې به الله رب العزت لوی اجر او ثواب ورکړي، هم خرما هم ثواب. او د احسان اعتراف او اقرار دا مطلب دی چې څه د هغه د طرف نه میلاویږي هغه په خپلې طریقې سره قبول کړي، هغه ډیر وګڼي کم ورته ونه وایي، ناشکري ونه کړي، شکایت ونه کړي، بلکې ووایي چې تاسو زما دپاره هر څه کړي دي، تاسو زما ډیر خیال ساتلی دی، تاسو همیشه زه د خپلې اندازې زیاته خوښه کړې یم، زما خبره مو همیشه منلې ده، د مور او پلار په شان سلوک را سره تاسو کړی. دې سره به د خاوند په زړه کې ځای پیدا شي. او که ښځه د خاوند اطاعت نه کوي او د خپل خاوند په نیکیو او په احساناتو باندې اعتراف او اقرار نه کوي، ژوند به په دنیا کې هم خراب وي او په آخرت کې به دې خور لپاره د الله رب العزت په نزد باندې هیڅ کم اجر او ثواب نه وي. همدارنګه صاحب د کنز العمال د ام المؤمنین حضرت میمونې رضی الله تعالی عنها یو مرفوع حدیث را نقل کړی دی. عن ميمونة رضي الله عنها مرفوعا أنه ليس من امرأة أطاعت وأدت حق زوجها وتذكر حسنته ولا تخونه في نفسها وماله إلا كان بينها وبين الشهداء درجة واحدة في الجنة. فإن كان زوجها مؤمنا حسن الخلق فهي زوجته في الجنة وإلا زوجها الله من الشهداء. حضرت میمونه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې محمد رسول الله فرمایل کومه زنانه چې د خپل خاوند اطاعت وکړي، د هغه حق ادا کړي، د هغه نیکي یاده وساتي، په خپل نفس کې او د هغه په مال کې ورسره خیانت نه کوي، نو د داسې زنانه او د شهیدانو په منځ کې به په جنت کې صرف یوه درجه فرق وي. که خاوند هم مؤمن او د ښکلو اخلاقو خاوند وي نو دا به ورته په جنت کې میلاو شي، که داسې نه وي نو د داسې زنانه نکاح به الله رب العزت په جنت کې بیا د شهداو سره وکړي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې حدیث کې د خاوند په خدمت او د هغه د نیکیو په یاد ساتلو سره د شهیدانو هغه قریب درجه بیان شوې ده. څومره د فضیلت خبره ده. که دا زنانه نیکه او صالحه وي، خاوند هم نیک وي، نو په جنت کې به هم دا بیبي وي. او که خاوند یې نیک نه وي نو د داسې صالحې بیبي نکاح به الله رب العزت بیا د شهیدانو سره کوي. د ښې بیبي دپاره او د ښې خور دپاره دا څومره لویه خوش قسمتي ده. نو الله رب العزت دې زموږ خویندې او ورونه ټول نیکان کړي. الله دې ورونو ته دا توفیق ورکړي چې هغه د خپلو میرمنو حقوق ادا کړي او خویندو ته دې الله رب العزت دا توفیق ورکړي چې هغه د خپلو خاوندانو حقوق ادا کړي، تر څو دنیوي ژوند هم د جنت ژوند وي او په آخرت کې الله رب العزت هم دا دواړه په جنت کې سره یو ځای کړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو نور به م واورو، خو د یوې دمې نه وروسته نسو خبری د تکړم د نصیحت راته غوښ خبر وم دی په حالات په دنیا چې هر څه دي ټول پر فناشي او قایمیږي به یو ورځ قیامت. تورو خاورو خامسې خالي لاسونه او تیر سات پسې به وکړي ارمانونه نیک عمل ځان سره درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د ابو داود او د مشکات حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس منا من خبب امرأة على زوجها أو عبدا على سيده. حضرت ابو هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل هغه سړی زموږ د ډلې نه دی چې یوه ښځه د خاوند خلاف را اوچته کړي یا یو غلام د خپل بادار او آقا خلاف اوچت کړي. تاسې به په خپل کلي او کور کې لیدلي وي د بعضې خلکو دا عادت وي چې څه خلک د نورو په خلاف اوچته وي
او د ځینې ښځو دا عادت وي چې ښځې د خپل خاوند خلاف اوچته وي، د هغې ښځې د خاوند شکایتونه ورته کوي، د هغه خاوند بې پروایي د دې ښځې په ذهن کې اچوي تر څو دا ښځه د خپل خاوند په خلاف اوچته شي او د ښځې په ذهن کې نفرت او شکایت پیدا کړي. داسې به ورته وایي چې ستا د خاوند آمدني او د هغه تنخوا خو ډیره کمه ده، په دې پیسو باندې خو څه نه کیږي، ستا خاوند بیکاره دی، تا به ښه نه ساتي، تا ته سونا او زیورات نه اخلي، ستا خاوند په نورو خلکو باندې خرچې کوي، تا ته هېڅ نه راوړي، خپل ورور ته هر څه ورکوي، خپلې خور ته یې ورکوي، خپلې مور ته یې ورکوي، خپل پلار ته یې ورکوي او تا ته هېڅ نه درکوي. داسې قسمه خبرو سره ښځه د خاوند خلاف اوچتوي. خویندو داسې کار بالکل جایز نه دی. د کور دننه تعلقات خرابول او په هغې کې خلل اچول دا د اسلام په مقدس دین کې یو ناروا او حرام عمل دی. د دینه باید موږ او تاسې ځان وساتو. شته داسې نارینه هم شته دی او داسې خویندې هم شته دی چې خپله ښځه د خپل خاوند په خلاف اوچتوي. اما محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپلو ویناوو کې د داسې ښځو او د داسې نارینهو نه بېزاري ښودلې، حتی دا یې ویلي چې دا زموږ د ډلې نه دی. لیس منا من خبب امرأة على زوجها او عبدا على سیده. رسول الله فرمایی هغه سړی زموږ د ډلې نه دی چې یوه ښځه د خاوند خلاف راوچته کړي یا یو غلام د خپل آقا او بادار په خلاف راوچت کړي. شته ډېرې داسې ښځې شته، خو همدا اوس چې زما خبرې اوري او تر اوسه داسې کار کړی وي چې ښځه د خپل خاوند خلاف اوچته کړي وي، همدا اوس دې توبه وباسي. الله ته د تضرع او د عاجزي لاسونه پورته کړي چې یا الله زه نه پوهېدلم دا کارونه مې کړي، خو اوس پوه شوم یا الله تا نه بښنه غواړم، بیا به دا کار نه کوم. امید دی چې الله ربالعزت ورته بښنه وکړي. او که ټول ژوند همدغه شیطانت او همدغه منافقت د دې عمل وي، نو الله ربالعزت به د آخرت په ورځ داسې ښځې سره سخت حساب کوي. دا جنتي ښځه نه بلکې دا جهنمي ده. همدارنګه د ابو داود، د ترمذي او د ابن ماجه حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ثوبان رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم قال ایما امرأة سألت زوجها من غیر بأس فحرام علیها رائحة الجنة. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کومه ښځه چې بغیر د سخت ضرورت نه د خپل خاوند نه طلاق وغواړي نو په هغې باندې جنت حرام دی. داسې غوښتنې به تاسې په خپل کلي او کور کې ډېرې لیدلې وي. ډېره بښنه غواړم، الله دې موږ ترې وساتي. داسې ښځې هم شته چې خاوند لري، خو کله چې په زړه کې د بل چا سره مینه پیدا شي نو د دې فاسدو تعلقاتو لپاره راشي، هغه مفسد خپل خاوند ته کینی چې ما ته به طلاق راکوي، حتی خبرې تر محکمې او تر قاضي او تر څارنواله پورې هم ورسیږي. نو کومه ښځه چې هغه بیا خپل عزت ته هم نه ګوري، د خپلو اولادونو تربیت ته هم نه ګوري، د خپل خاوند عزت او ابرو ته هم نه ګوري، داسې کارونه کوي، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي فحرام علیها رایحة الجنه. په داسې ښځې باندې د جنت بوی حرام دی. او حال دا چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې راځي چې د جنت بوی تقریبا در 40 کالو اندازه مزله پورې رسیږي. دا به د جنت نه دومره لرې پرته وي چې هلته به د جنت بوی هم د دې پوزو ته نه ورځي. طلاق د الله ربالعزت په نزد باندې په جایزو څیزونو کې ډېر ناخوښه څیز دی، ځکه دې سره د دوو خاندانونو ترمنځ عناد او مخالفت پیدا کیږي. د جنگ جګړو نه علاوه د نورو ډیرو ګناهونو سبب جوړیږي، تعلقات ورسره خرابیږي، رشتې ختمیږي. او حال دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د جوړ او د رابطې تاکید شوی، د قطع تعلق نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم منع کړی دی، مضمون کار ښودلی دی. د دې وجې نه هغه خور چې بغیر د ضرورت نه خپل خاوند نه د طلاق غوښتنه کوي، هغې لپاره سخت وعید دی. رسول الله فرمایي فحرام علیها رایحة الجنه. داسې ښځه به د جنت خوشبو هم محسوس نه کړي او د جنت خوشبو د 40 کالو په فاصله باندې محسوسیږي. عام طور داسې کیږي چې ښځه او خاوند کله جنګ یا جګړه وکړي، په کور کې خو داسې خبرې راځي
نو ښځه په غصه کې خپل خاوند ته وایي چې ما پرېږده، زما رشته ختمه کړه، زما نکاح ختمه کړه، ما ته طلاق راکړه. اکثر داسې وشي چې خاوند ورته وایي ځه، نو ښځې ته بیا په کار نه ده چې د خاوند په مقابل کې ودرېږي. ځکه کله چې تا د خپل خاوند نه د طلاق غوښتنه وکړه او خاوند طلاق درکړه، نو تا لپاره بیا ژوند ګران شي. خصوصا په افغانستان کې خو د کونډې ښځې واده ډېر مشکل کار دی. د هغې نتیجه دا شي چې ښځه په هر اعتبار سره پریشانه شي، د ګناهونو لار ورته پیدا شي، دین او دنیا یې تباه شي. د دې وجې نه شیطان کوشش کوي چې طلاق ته خبره ورسوي او د ګناهونو دروازه ورته خلاصه کړي. کمې پورې چې کیدای شي د طلاق صورت مه پیدا کوئ، ژوند تیر کړئ، برداشت کوئ. په دې کې به الله رب العزت تاسو ته لوی ثوابونه درکړي. خیر که په دنیا کې څه مشقت در باندې تیر شه، الله رب العزت به په آخرت کې د دې ټولو بدلې تاسو ته درکوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د خاوند د حقوقو ډېر زیات تاکید راغلی. نو خویندو ورته متوجه شئ چې الله درنه راضي شي. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي قال النبي صلی الله علیه وسلم اذا باتت المرأة مهاجرة فراش زوجها لعنتها الملائکة حتی ترجع. همدارنګه د بخاري بل حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي عن النبي صلی الله علیه وسلم قال اذا دعا الرجل امرأته الى فراشه فابت ان تجیء لعنتها الملائکة حتی تصبح. چې شپې د خپل خاوند خبره ونه منې، تر سبا پورې ملائکې په تا باندې لعنت وایي. او دا خو پرېږده چې د طلاق غوښتنه کوي یا خاوند سره بدزباني کوي، هغه ته شکنځل کوي، هغه ته بد او رد وایي، نو حال به د آخرت په ورځ باندې ډېر سخت وي. الله دې زموږ ورونو او خویندو ټولو ته هدایت وکړي. الله دې موږ د دین او د اسلام او د قرآن پابند وګرځوي. ځکه موږ مسلمان یو. چې مسلمان یو د الله به منو، چې مسلمان یو د رسول الله به منو، د غربیانو او د کفارو د کړنو او د هغو د اعمالو نه به نه متاثره کیږو. زه پلرونو ته او خپلو میندو ته د دې راډیو لارې نه یو پیغام ورکوم. هغه پیغام مې دا دی چې همدغه فاسد سریالونه په خپلو کورونو کې مه ګورئ. ځکه دا څه چې نن د مسلمانانو تر کورونو پیدا شوي، که هغه طلاق ده یا تیښته ده یا بد و رد ویل دي، هغه ټول تاثیرات د دغو فاسدو سریالونو دی. که نه آخرت کې به الله څخه بې سخت مسئول یاستئ. الله دې ټولو ته هدایت وکړي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخښونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. په دنیا چې هر څه دي ټول پر فنا شي، فنا شي او قایمیږي به یو ورځ قیامت. تورو خاورو ته بسې خالي لاسونه او تېر ساعت پسې به وکړې ارمانونه. نیک عمل ځان سره یوسه له دنیا نه، دنیا نه، او خدای به درکړي پس د مرګه جنتونه. نو سستی مه کړه د الله په عبادت کې، که ژوند ټول غواړي انسان په جنت کې. ډېر سخت مرحلې مخته پرتې دي، پرتې دي، او د الله مخکې پیشي په قیامت کې. چې د ټاکلا پوره شي مرګی راشي، او ډېر خواږه خواږه دوستان سره جدا شي. د دنیا په مالونو مناسکه، ناسکه، ناسکه، او خیال کوه چې پاک الله درنه رضا شي. یا بلکل شک په دې کې نشته مرګی حق دی. ډېرو خلکو نصیب
بنشي کفن شاک دے د گناہ جزا سزا د ځان خبر کړه ګور کوي قبر نو خپل دیواک دے نو په دنیا باندې ژوند ډېر مختصر دیوار او پس د مست قیامت طویل سفر دے بل د قبر زندگی مخته پرتا دے او بیا د قبر زندگی نفس محشر دے